نوالو سلامونه نکې هیلې د افغانستان یا د کابل د سقوط په حواله سره تاسو ته مخ یم. زه خو د خپل صحت له کبله هم تاسو ته د دې جوګه نه شم چې تاسو ته مخ شم. د موجوده سقوط چې کوم د کابل یا افغانستان وشو دا یو وړوکی واقعه هم نه ده، دا اولنی غمیز هم نه ده، دا اخرنی هم نه ده. دا تعلق لري د ماضي، د حال او د مستقبل سره. خو دا بالکل څرګنده ده چې دا یو ډېر لوی نوې نړیواله لوبه ده. د دې اندازه تاسو د مختلفو حوالو سره کولی شئ. اول خو دا ده چې امریکا دې وطن ته چې کله راغلې وه نو د امریکې صدر بوش ویلي وو چې موږ افغانستان ته ځکه ځو چې دلته د انډیورینګ فریډم دپاره ځو او یعنې د همیشه دپاره د ترهګرو نه نجات تر څو چې موږ نه یې حاصل کړي موږ به هلته یو یا هلته ځو. دویم یې دا ویلي وو چې موږ به هلته یو ترهګر پسې ګرځو او دا به ختمو. د طالبانو وینا دا وه چې موږ د کفر د خاتمې پورې به دا جهاد جاري ساتو. بیا داسې وشول چې د دواړو په خپلو کې ډزبندي وکړه. چې دواړو په خپلو کې ډزبندي وکړه نو په وخت کې د طالب ټوپک صرف د افغان طرف ته شو او د امریکې ټوپک خو نه، خو امداد پابندي یا امداد کمول د افغانستان طرف ته شو. د دې نه مخکې چې کله د موجوده سقوط خو پرېږده، د دې نه د امریکې او د طالب چې کله ډزبندي وشوه خپلو کې د هغې نه مخکې یعنې د شروع نه والا د هغه وخت پورې د هغه ډزبندي پورې د طالبانو د لاسه څه د پاسه 2000 امریکایان وژلي شوي وو او 2,140,000 لر افغان وژلي شوي او زخمي شوي وو. نو او وخت کې هم کافر ته څومره تاوان رسېدلی و او پښتون ته څومره رسېدلی و، افغان ته څومره رسېدلی و، د افغان نه علاوه هم بل چا ته نه دی رسېدلی. نو دغه ځان له شماریات دي. په دې وخت کې چې کله د ډاکټر ولسمشر ډاکټر اشرف غني د انتخاب چې دویم کېدو نو تاسو در یاد کې په دې کې څومره مشکلات وو. دویم انتخاب ته یې نه پرېښودو. دویم انتخاب چې وشو نو نتیجې ته یې نه پرېښودو. چې نتیجه راغله نو سوګند ته یې سم نه پرېښودو. هغه سوګند ته چې کوم کې موږ دعوت کړي وو، زه په خپل هم درغلی وم، نو هغه سوګند اخیستو کې اندازه وکړه چې دخوا ولسمشر اشرف غني سوګند اخلي د ولسمشري اخو عبدالله اخلي. نو زه د بل چا خبره نه کومه، زه د محترم حامد کرزي صاحب خبره کومه چې کله هغه موږ ټولو ته ډوډۍ کړې وه نو محترم مشر محمود خان چکزي راته وویل چې ته زموږ سره لاړ شه. نو زه شومه، محمود خان چکزي و، محترم آفتاب شرپه و، محترم حاجی غلام بلورو، موږ چې ټول ورغلو حامد کرزي ته. نو حامد کرزي صاحب دا وویل چې تاسو عبدالله ته ولې نه ورغلي. بیا په ټلیفون باندې هغه نه دغه واغستو چې فلاني ټایم به درځي دوی، حالانکې موږ ورتلو نه. خو بهرحال په هغه کې چا تپوس ته وکړو په دې مشرانو کې چې نه منتخب خو هغه دی او امریکا هم ورسره هغه سره ده. هغه ورته نه امریکا که هلته نه دلته خو هم ده. نو مطلب مې صرف دغه و چې د هغه یعنې د اشرف غني صاحب د صدارت په حیث باندې چې کوم سوګند و د هغه هم متنازع کړی شو. بیا د هغې نه بعد هغه فاسټ فارورډ به لاړ شمه چې تاسو اندازه وکړئ 3 میاشتې مخکې دا څنګه پته ولګېده چې ترکیه به د کابل ایرپورټ اخلي، روس د وسط ایشیا د مسلمان ملکونو مشکونه کوي چې دا ملکونه به زه چاته نه ورکوم. د پاکستان جنرال باجوه دا د پارلماني لیډرانو ته 2 میاشتې مخکې وایي چې موږ طالبانو ته ووایي چې تاسو کابل مه نیسئ، خو هغه کابل به نیسي. نو بیا به کډوالان جوړېږي. نو کډوال چې جوړېږي افغانان نو هغه به موږ پاکستان ته نه پرېږدو، د کرښې په غاړه به دوی ته ځایونه وټاکو. بیا امریکا د دې نه مخکې ووایي چې هغه افغانان چې د امریکایانو سره په مختلفو محکمو کې US ایډ وغیره کې کار کړی دی
هغه د خپل تذکرې او پاسپورټونه جمع کړي دوی به موږ ځان سره بوزو دا ایویکویشن به کوو یعنی دا کډوالي جنګ لا نشته یو ولسوالي د طالب په لاس کې نه راغلی خو کډواليتوب منصوبه او د ایرپورټ حواله توب منصوبې شروع شوې دي نو دا فکس میچ وو په دې فکس میچ کې دوه ناشونی خبرې وشوې دوه یو دا چې اشرف غني د شعور نه دا ویلي وو چې موږ مذاکرات بللي دي او زه تاریخ د طالب علم په حیثیت سره دا ګڼم چې موږ په 200 کالو کې جنگونه ګټلي دي مذاکرات موږ چرته نه دي ګټلي مذاکرات یعنی ګټلي جنگونه موږ په مذاکراتو په میز باندې بللي دي خو دې ځل داسې ونه شو دا چې هر څه وشو د دې په حواله سره طالب ته یا امریکا ته یا نیټو ته افغاني لاسلیک نه دی ورکړی نه جرګې نه د ولسمشر اشرف غني حکومت نو دا اجازه چنده ورکړي دویمه ناشونه کار چې کوم شو نو هغه دا وشو چې ګوچ د طالب حیثیت نه وو ولسواله په هر ځای کې د طالب خلاف پاسون اوچت شوی وو لښکر جوړېدل شروع شوي وو او په دې کې اچانک بیا داسې وشو چې بین الاقوامي میډیا د طالب سخته حمایتي شوه ډېر لوی عجیبه عجیبه کردارونه مخې ته لاړل بیا د بي بي سي په شان ریډیو چې خلکو به سم اعتبار پې کولو د هغې خلاف ټرینډونه شروع شول ځکه چې د هغوی کردار باندې د خلکو یقین شو چې دا منفي دی دا د طالب په حق کې دی دا د دغه په حق کې نه دی د ولس په حق کې یا ولسمشر په حق کې یا د ولسي منتخب حکومت په حق کې دغه بین الاقوامي چې کم نقشه جوړه شوله په دې دوران کې دوی جنگ دی جنگ به کېږي او فلاني ولسوال سقوط شو فلاني ولسوال سقوط شو وغیره وغیره په دې کې جنگ ونه شو چې جنگ ونه شو دغه یو عمل بیا دغه ټول حیران کړل طالب یې حیران کو امریکا یې حیران کړه دنیا یې حیران کړله او دلته هغه خبره بالکل څرګنده راغله چې دې ځل که طالب راغلی دی دا د امریکې د مرضۍ مطابق راغلی دی د دوی ترمنځ مزیداره یارانه ده دا نمونه د پاکستان سره ده دا که جنگ شوی وی نو دا ټول شوي نه به د خلکو نه هیر شوي او جنگ ونه شو نوره وینه توی نه شوه او بل ډاکټر نجیب د اریانا په چوک باندې ځوړنده شو تاسو اندازه وکړئ چې دا اوس د پاکستان د ایسای مشر کابل ته درغلی دی نو په دې وخت کې که خدای مکه ولسمشر اشرف غني هم په اریانا چوک باندې ځوړند شوی وي نو بیا به تاسو څه ګڼل نو دا تاریخ کم از کم یو مثبت اړخ د دې راغی دریم چې کم اړخ دی دا دی چې طالب یو مشر دا ووی چې موږ به کشمیر د هندوستان نه اخلو کشمیر کې به جنګېږو عام مشر یې په هغه ټول اوچت مشرانو کې نه دی خو بهرحال مشر یې دی او بیا حمله په پنجشیر باندې وکړه چې په پنجشیر یې حمله وکړه نو دلته بیا طالب ځان پښتون کی دا په پنجشیر باندې حمله کول په ازبک باندې حمله کول په تاجک باندې حمله کول په هزاره باندې حمله کول په افغانستان باندې حمله کول دي دغه چې څوک د حمله کوي د افغانستان سره ښه نه کوي که موږ د افغانستان چې کوم ارضي تمامیت دی دا برقرار نه وساتلی شو یا نه وساتو نو دا خو افغانیت نه شو دا خو د افغان په حق کې نه ځي نو دا څوک کولی شي دا چې څوک هم کوي دا افغان نه دی دا افغان دشمنه دی او بیا دریم یعنی اول خو لاسلیک ونه شو دویم جنگ ونه شو دریم چې کوم دی دا اوس دا د 2 ورځو نه چې کوم ګورم نو په کابل کې زنانه سپینګیري ځوانان لاریونونه کوي چې په پنجشیر حملې مه کوه افغانستان نور مه زخمي کوه جنګونه مه کوه زبردستي مه کوه موږ د ولس منتخب حکومتونه غواړو طالب د نور جبر نه کوي دا مخکې نه وشي دا مخکې بلکل نه وشي اوس په دغه همت خو دا انتهایی غټ همت دی چې د افغان ولس یې کوي خو دا لوبه داسې جوړه ده چې په دې کې دغه امید ساتل چې بر افغان به ډېر اهم کردار ادا کړي د هغې په نسبت د لر افغان او په غربي نړۍ کې آباد د لرو بر افغان کردار زیات اهم دی چې هغه په کار دی چې اوس کردار ادا کو
په لر کې مونږ ادا کو، په غربي نړۍ کې د غربي نړۍ آباد لر و بر افغانان ادا کی. یو د کډوالۍ خبره چې کومه ده دغه د هوایي اډې دا خبره ضرور کول غواړم. په دې باندې ډېر درد په خلکو تیر شوی دی او د دې نه یو عجیبه تماشا عالمي میډیا جوړه کړې ده چې په ایرپورټ باندې بس افغانان دي وځي او روان دي او تختي او په جاز پورې نښلي او د جاز د لاندې تېرېږي او قصدن او عملا یو توهین کوي د افغانانو. دا داسې ده چې کم از کم د اتیا ملګرو د افغانستان اتیا کم نه کم د هغوی په دې دوران کې زما سره په واټساپ باندې رابطې وې او په دې کې ځینې ایرپورټ هم تلل. نو د دوی ټوله مشترکه خبره دا وه چې دوی به د کور نه ووتل، د ایرپورټ ګیسټ پاس به یې ورکړی و، د ګیټ پاس سره به تلل ایرپورټ ته، نو بهر د ایرپورټ نه به طالبانو ډزې کولې نو دوی به ورته وایي یار موږ خو ګیټ پاس درو، وایي نه موږ په تاسو ډزې نه کوو. نو ایرپورټ ته به ورسېدل. په ایرپورټ کې به دننه به امریکایانو ډزې شروع کړې د دوی د غوږونو له سرونو سره به ګولې تېرېدلې. هغه ورته یار موږ راغلي، وایي نه موږ تاسو ولې نه، موږ داسې ډزې کوو. دا دواړه فریقو دغه ډزې ولې کولې؟ بیا مثلا 1,00,000 افغانان، دوی خو 80,000 وایي، خو 1,00,000 افغانان ایرپورټ ته راغلل. نو چې ایرپورټ ته راغلل نو د امریکې طاقت دا دی چې 1,00,000 خو دوی په نیمه ګنټه کې داسې وړلی شي. نو په دې باندې هفته ولې ولګېده؟ دا ځکه چې هغه ټوله ویډیوګانو به بیا ټول د دنیا اخباراتو ټولو ټي وي چینلانو ښودل، ځکه چې هلته خو جنګ ونه شو، هلته خو څه جواز پیدا نه شو چې طالب ته حکومت څنګه ورکړی شو. نو دلته دغه طرف ته د خلکو توجه چې زه خود څومره انساني همدرد یم او څومره لوی دغه کومه خدمت کومه. او بیا د جو بایډن پیغورونه چې ما خو ملي اردو ساتلې وه، دونه فنډ هم ورکړی و چې هغه نه جنګېږي نو موږ ولې وجنګېږو؟ تا خو د دې نه مخکې جنګ پرېښی و که نه؟ تا خو د افغان او د طالب ترمنځ ډزبندي کړې نه وه، تا خو په خپله او د طالب سره هم ډزبندي کړې وه، یو بل پسې چې ګرځېدلې هغه ډزبندي هم کړې وه. اوس افسوس دا دی ورته چې دې ملي اردو جګړه ولې ونه کړه. که جګړه کړې وه نو بیا خو ارمان پوره و. همدغه جګړه نه کوله خو ټول کمال وکړو. د دې د لاسه خو یعنی جګړه نه کول، معاهده نه کول او اوس لاریونونه، دا غټ کمال دی چې کم وشو. په دې ایرپورټ باندې چې کم دردناک منظرونه ټول ولس ګوري چې څومره پریشانه دي، چې څومره خفه دي، چې څومره جاړي. زه هغوی ته صرف عرض کوم چې تاسو په دې باندې دومره مه پریشانه کیږي. لږ مثال در کوم چې که تاسو مثلا ماته دا طاقت دا امریکا یا دا برطانیا راکي یا دا کاناډا راکي چې زه 15,000 ویزې 20,000 نه 15,000 ویزې اعلان کما چې زه لاهور کې لاهوریانو ته ورکوم، کراچي کې کراچي والو ته ورکوم، پنډې اسلام آباد ته ورکوم، بمبئی ته ورکوم، ډیلی ته ورکوم، تهران ته ورکوم، 15,000 ویزې 20,000 نه 15,000. خو شرط دا دی چې دا د لاهور، د کراچي، د پنډې اسلام آباد، د ډیلی، د بمبئی، د تهران خلک به خپل ایرپورټونو ته راځي. خدای شته چې دوی خپل ملکونه پولیسونه ورته ودرېږي، پولیس ورته ودرېږي، لاټي چارج پې شروع کړي، د اوښکو ګیس هم پې وولي، په لکونو خلک به هغه ایرپورټونو ته ماله راشي چې زه 15,000 ویزې ورکوم. دا 20,000 ویزې دي. نو دا د درېیمې نړۍ چې کم حالات دي، د پاکستان، د افغانستان، د انډیا، د ایران چې کم حالات دي، پاکې چې څومره خلک تنګ دي، چې څومره بېوسته دي، چې څومره د بېروزګاري ده، چې څومره ګراني ده، د هغې نه خلک تنګ دي، وتل غواړي. نو دغه د جنګ سره څه تعلق نه لري. نو دغه کډوالیتوب هم د دې منصوبه برخه وه. نو هغه په دې طریقه باندې عملي کړه. خو اوس عزیزانو غمیزه دا د غمیزې نه راوڅنګه وځو، په دې لوبه پوه څنګه شو، په دې باندې بجای دا چې دې ته کنسپیرسي تھیوري یوازې ووایو یا دې ته سازش ووایو یا دې ته خپل
قسمت ته وجاړو د دې لپاره ضروري دا ده چې موږ په ماضي کې کومې غلطۍ کړې دي هغه ونه کړو. د سور انقلاب په ضد باندې هم سوشلیستانو او هم جنګیالو چې کومې غلطۍ کړې دي باید چې ونه کړو. د وارن ټیرر په نوم باندې چې کومې غلطۍ شوي دي چې ونه کړو. تاسو ته به یاد وي چې د افغانستان د جهاد په نوم باندې چې کم د NLC په ټرکونو کې د کراچۍ نه د افغانستان پولې ته په وسله درولې کېدله، د هغې په حواله سره په ټول پاکستان کې یا په ټول لر افغان کې یو سیاسي پارټي یو فرد نه چېرته مظاهره کړې ده چې دا اسلحه ولې وړې، نه چېرته مونږ کردار ادا کړی دی. نو دې ځل د غلي نه پاتې کېږو. همدا نمونه د وارن ټیرر په نوم باندې 10 کم سل یعنی 90 فوجي اپریشنونه وشو. دا ټولې ډرامې وې، دا ټول زموږ نسل وجنه وه. خو د دې په حواله سره په وخت کې یو د امن تحریک نه علاوه هیڅ هم د دې خلاف خبره نه دی کړې. یو امن تحریک به وي چې دا بالکل غلط دي، دا بالکل جبر کوي. نو نور مونږ غلي وو. دې ځل د غلي نه پاتې کېږو. که دې ځلې غلي پاتې شو نو تاوان به کوو. نو زړې تجربو نه زده کړه، غلي نه پاتې کېدل او د عقل شریکول چې موږ عقل سره شریک کو چې دا لوبه څنګه ده، د دې نه خپل وطن او وطنوال څنګه بچ کو. موږ د ستورو سره نشو جنګېدی، موږ د لوی طاقتونو سره نشو جنګېدی. موږ دا خو کولی شو چې خپل وطن ته امن راوړو، خپل وطن د جنگ د لمبو نه بچ کو. دا ممکنه ده، دا بالکل ممکنه ده. خو دا خو د یو فرد عقل نشي کېدی که نه. دا عقلونه سره جنګول غواړي، دا باقاعده تجزیه غواړي، دا ټول معلومات سره شیر کول غواړي او دا په شریکه دې ته یو ډېر منظم حکمت لاندې تلل غواړي. نور په دې نه کېږي عزیزانو چې مشره اشاره وکړه او بس ته تماشه وکړه او زنده باد او مرده باد او بس ته زموږ اخرنۍ سهاره یې، ته چې نه یې موږ تباه و برباد یو. داسې نه ده عزیزانو. د یو فرد د یو ذات په بنیاد باندې چرته کامونه نه پي. د بل کام په بنیاد باندې کامونه مخکې نشي تللی. کام به په خپلو خپو په خپله ودرېږي. نو د دې دپاره د بر افغان صورتحال خو بیان کو چې ډېر مشکل دی. د لر افغان په حواله سره یوه جرګه شوې ده، دویمه مزدور کسان وکړله، هغوی اعلامیه ډېره ښه ده خو عمل لا نشته. درېیمه به پښتونخوا ملي پارټي کوي د عثمان کاکړ زموږ محترم هیرو، زموږ محترم شهید، د وطن شهید، د هغې په حواله سره او د ټول نړیوال د منطقي په حالاتو په حواله سره. که په دې کې چېرته داسې جرګې مرکې ټینګې ټمکې راغلې چې هغه کې هره ضلع، هر خاندان، هر کور، هر ځای کې شامل شي، د امن لاریونونه وشي، هغې ته لښکرې جوړې شي، نو بیا خو به موږ د خپل وطن د جنګ نه او د جنګ خشاک نه جوړو د وطنوال او د وطن به د جنګ د لمبو نه بچ کړو. که داسې نه وشوه امید بیا هم شته. او هغه امید د ټولو نه زیات په غربي نړۍ کې آباد د لر و بر افغان نه دی. د بر افغان صورتحال هم بیان کو. د لر افغان امکانات دغه دي چې کوم مې وویل. د دریم چې کوم دی د لر و بر افغان په غربي نړۍ کې د دوی ډېر اهمیت دی. دوی ته خواست دا دی چې دوی د په خپلو کې سره کیني. اولنی کار خو دا دی چې د افغانستان نه چې کم کډوال وځي چې د هغوی عزت، د هغوی احترام وشي، د هغوی خدمت وشي. هلته په افغانستان کې چې کم انساني کرایسز را روان دي، بحرانونه را روان دي، چې کم خدای مکه د اوبو، د لوږو، د بجلي نشتوالي، عجیبه عجیبه سلسلې تر دې چې د خدای دې نه کړي، خدای دې نه کړي د خانه جنګي ګوچه امکانات ختم کړي شوي دي تر ډېره حده پورې. خو بیا هم د هغې په حواله سره ټوله نړۍ ته دوی په هغه نړۍ کې اوسېږي چې په کمو آواز رسي، بلکې کم چې فیصلې کوي. چې دننه په افغانستان کې نن ریډ کراس څه شو، نن هغه سین بارډر والا چې کم بغیر بارډر د هر چا خدمت کوي یا څه شول، نن د انساني حقوقو تنظیمونه څه شول، نن د هلته چې کم ټي ډي پیز ورکوي یا آی ډي پیز وي د هغوی خدمتګاران څه شول، ملل متحد څه شو. نو د هغې په حواله سره د اول خو کار خو دا ده چې ایمرجنسي دا، دویم ورسره دا ده چې امن. او په دې حواله سره هغه نړیوال قوتونو ته د دوی لیک بیانې، د دوی لیکل چې دوی پرې متفق شي، د دوی دپاره نوي لیډر ضرورت نشته دی. دا اجتماعي عقل او اجتماعي قیادت به
دا وطن د اور د دې لمبو نه راوباسي، دا به دلته امن راولي. د طالبانو په حواله سره ځان له انشاءالله تاسو ته مخامخ کېږم. دا یو دومره اوږده ویډیو مې هم خوښه نه وه، خو څه وکړمه، دا به په دویم کیسټ کې وکړمه. نو عزیزانو چې که څوک دا ګڼي چې د پاکستان به مغه پوزیشن وي چې کم د سور انقلاب په ضد چې کم نړیوال جنگ شروع شو هغه به وي، نه داسې نه ده. چې څوک دا ګڼي چې کم د وار ان ټیرر په شکل کې پاکستان جنرالانو ته کم حیثیت حاصل و داسې به وي، داسې نه ده. انشاءالله داسې نه ده. چې کم پرهر په افغانستان کې جوړیږي هغه په پاکستان کې خامخا جوړیږي. د پاکستان په حواله سره بالکل هغه گردش کې دی چې کم کې افغانستان دی. نو که چېرته په داسې وخت کې د غربي نړۍ دغه لرو بر افغان بیا د هغې نه چې کم په لر افغان کې څوک د کردار نه ثابت کړل، چا دا نمونه په بر افغان کې چا د کردار نه ثابت کړل، دا دوی سره وپیري او دوی عقل سره شریک کی، دلته د اجتماعي شعور د اجتماعي قیادت په بنیاد باندې د موجوده کشالې حل راوباسي، دلته د زنده‌باد او د مرده‌باد خبره نه وي، دلته د نور مشرۍ او نوې توبه مې دی مشران خو دومره زیات شو. ملي مشران عابد جان ملګري پوسټ کړو چې ملي مشران دومره زیات شو چې هغه په یو ځای کې یو پارټي جوړیږي. مشران بس هغه کافي دي، نور ورته نه دي پکار. موږ ته کام پکار دی، وطن پکار دی، امن پکار دی، د جنگ د خشاک نه د وطن بچ کول پکار دی، وطنوال بچ کول پکار دی، نور د جنگ د لمبو نه د خپل وطن بچ کول پکار دی. نور دا د ووایو چې موږ جنگي چرګان نه یو. جو بایډن وایي چې دا د سلطنت او قبرستان دی، دا بالکل غلط وایي. د سلطنت او قبرستان بیا درته وایي چې ته ډېر پیاوړی، بیا کم سلطنت را باندې راپرځوي، بیا کم سلطنت دی چې د هغې سره به موږ جنګېږو؟ نه جنګېږو. موږ بس عمل غواړو، موږ دې پیړۍ ته داخلېدل غواړو، موږ خپل لور ته خپل خور ته پوره حق ورکول غواړو، موږ خپل خور خپل لور د خپل زوی د خپل رور برابر ګڼل غواړو. موږ له بس امن راکړي، موږ بس امن غواړو. د لر افغان پارټو ته خواست کوم چې امید دی چې د ماضي غلطۍ به نه کوو. بر افغان ته خو امید لرم، دعا کوم چې خدای دې وکړي چې موږ د زړې غلطۍ ونه کړو. او د غربي نړۍ آباد لر او بر پښتنو ته خواست کوم چې مهرباني وکړي، تاسو په خپل اهمیت پوه شئ. ستاسو ډېر لوی اهمیت دی، تاسو ډېره لویه پوهه ده، تاسو هر څه دا کولی شئ. دا اوس په پنجرو کې بند چې کم توتیان دي د هغوی نه دا توقع مه کوئ، دا کار به تاسو کوئ. خدای دې وکړي چې د تاسو د لاسه دا وطن بچ شي، خوشحاله شي، امن راشي. ملګرو د لر افغان په حواله سره دغه جرګې موږ تاسو ته یو ډېر ښه لار جوړولی شي د امن، خو که داسې وشو. یو دویمه خبره دا ده چې مولانا فضل الرحمن او د هغه پارټۍ په افغانستان کې د طالبانو راتلل ته هرکلی وې. دا نمونه وفاق المدارس دې ته هرکلی وې. نو که دا ووایم چې مولانا فضل الرحمن دی اوس مفتی نورولي ته ورشي، وفاق المدارس دی د ځان سره ملګري کي او د طالب دی په اوږه راولي او اسلام آباد ته دی بوزي او هلته دی مغه نظام راولي چې کوم د مولانا فضل الرحمن او د وفاق المدارس او د تحریک طالبان پاکستان په افغانستان کې خوښو. نو همغه جنډه دی د پاکستان جنډه شي. نو د دې دپاره که چېرته په ماضي کې موږ سوچ وکړو چې اسفندیار ولی خان ته مولانا فضل الله ویلي وو چې ته ما پرېږده چې زه پنجاب ته لاړ شم چې هلته خپل عملیات وکړم. اسفندیار ولی خان ورته وویل چې دا اجازت نه درکوم. په بل طرف ته شهباز شریف
طالبانو ته مې اسامه بن لادن ته ولیکل چې موږ تاسو خو یو شو تاسو په پنجاب حملې مه کوئ مطلب دا چې په پښتونو یې کوي که نه نو دغه زاړه چې کم مونږ کړي دي دا مونږ ښه کړي دي آیا که په دې دوران کې مونږ مولانا فضل الرحمن تحریک طالبان پاکستان او فق المدارس ته چې کم او دا چې کم په پاکستانی میډیا کې د طالبانو په حق کې د افغانستان د سقوط جشن کوي نو دوی ته ولې دا ونه وایو چې ته په افغانستان کې اوس د طالبانو نظام راوله که نه نو د طالبانو چې کم یو مشر وي که مفتي نور ولی وي که بل وي همدغه د مولانا هیبت الله په شان که نه دا څه خبره ده چې په ګاونډي کې به زه یو نظام غواړم چې نوم به ورته شریعت ورکوم توبه مې دی یعنی په ګاونډي کې شریعت غواړم او په خپل ملک شریعت نه غواړم په خپل ملک کې د باجوه نظام غواړم د مشرف نظام غواړم د ضیاءالحق نظام غواړم خو نه په ګاونډي ملک اسلام غواړم نه جی داسې مه کوه چې کم دې هلته غوښتو همغه دلته وغواړه مننه خوشحاله اوسئ